السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې تاسو به روغ جوړ او خوشحاله یاستئ. دوستانو، زه تاسو ته نن د رینګټون په باره کې ویډیو سازوم. اکثرو دوستانو سره موبایل کې رینګټون کم وي یا یې نه وي خوښ. نو دوستانو، دا رینګټون 3D ساوند رینګټون دا پری رینګټون دی، نه د نیټ څخه تعلق ساتي، بس صرف یو ځل نیټ باندې انسټال شي بس بیا کار کوي، هر دغه ته کار کوي. تاسو به پلی سټور کولاو کړئ. پلی سټور کې به په سرچ کې ولیکئ 3D ساوند رینګټون. دا لاول نمبر چې کوم دی دا به تاسو انسټال کړئ. دوستانو، ما سره مخکې نه انسټال دی، تاسو به انسټال کړئ. دا وګورئ دوستانو، 500 کې ډاونلوډ دی، 5 لاک ډاونلوډ دی. دا به اوپن کړئ. زه تاسو ته د دې طریقه ښیم چې تاسو په کومه طریقه باندې په موبایل باندې ولګوئ. دوستانو، دا دې باندې تاسو کلیک کوئ، دا به پلی کېږي. چې کوم یو مو خوښ و هغه پرې لګولی شئ. زه نه لګوم ځکه چې بیا کاپي رایټ سټرایک راځي. تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ. بیا به په دې باندې کلیک وکړئ. دې کې به د رینګټون باندې به تاسو کلیک وکړئ، نوټیفیکیشن باندې لګوئ، الارم باندې لګوئ، کنټیکټ باندې لګوئ. نو دوستانو، زه په رینګټون باندې کلیک کوم، په دې باندې زه تاسو ته دا سیټ کوم. ډونټ اسک اګین دې باندې تاسو کلیک وکړئ چې بیا نه شو کېږي. هلو باندې به کلیک وکړئ. دلته به تاسو یو نمبر باندې کلیک وکړئ.